راج محمد مصری صاحب وقتی داسې شعرونه ویلي وو، وزیر اعظم یې پکې ویلی وو، نو ما ته یو څو شعرونه یاد شو چې نن یو وزیر اعظم وي او سبا بل وزیر اعظم، نن یو وزیر اعظم وي سبا بل وزیر اعظم، دا بعضې پکې راشي په توکل وزیر اعظم. او ما ووي یو وزیر ته ستا خو یار محکمه نشته، وی په ما بری بیمې خو لشوتل وزیر اعظم. د مانیرای نه راغلی شاعر ابید جان ته خواست کوم چې راشي، ډېر ښکلی کمپیر. ابید ته خواست کوم چې راشي او خپل کلام واورئ. ابید ملګری، اندلیب صاحب ووي مانیرای، زه ډنډوکا کلي ما زړو کې وکلی دی وړکې ون دی ویدل تبا امن شي رڼا براشي، دل تبا امن شي رڼا براشي، بیا پسرلی بشي ښکلا براشي، خو په دې لاره یو غمخوار پکار دی، د دې وخت چغه ده سالار پکار دی. دا ګودرونه به آباد شي، جونه به شور جوړ کی، کچرې به ډکې د زلمو شي، رباب به سوز جوړ کی. مزل د زړه نه په دې لار پکار دی، د دې وخت چغه ده سالار پکار دی. چری بغیب شی ملګرو سپین سبا براشی، امن شو امن شو ملګرو دا صدا براشی. ابدا ګورا دا اقرار پکار دی، د دې وخت چغه دا سالار پکار دی. دل تب امن شی رڼا براشی، بیا پسرلی بشی ښکلا براشي، خو په دې لاره یو غمخوار پکار دی، د دې وخت چغه ده سالار پکار دی. ستا ټول نه یو جهان دی. رانجه سترګو کې اچوا نظر به پکې ډیر وي، رانجه سترګو کې اچوا نظر به پکې ډیر وي، تعلیم په مینه ورکه نو اثر به پکې ډیر وي. او هر چاله پکار دی چې سبق په بچو وای، وخت داسې را روان دی چې هنر به پکې ډیر وي. جان جو سبزی ته خواست کوم چې راشي خپل کلام واوري. جان د توډیری نه راغلی زموږ ملګری، ته که قسم نه راکوي زه درته قسم کوم، ته که قسم نه راکوي زه درته قسم کوم، بے لتا جانان کبل فکر بل سغم کوم. او شعر دے چھے منگ بد دی کلی د جنت آخر باسی، منگ بد دی کلی د جنت آخر باسی، تخوی د ہوا کوی او زخوی د آدم کوم. او شعر دے چھے پیٹھے د گناہ دے ول اس پک کم جنتی دے کم، پیٹھے د گناہ دے ول اس پک کم جنتی دے کڑم، خدای مکڑ رکی با چ غیبت تے چم پچم کوم. او شعر دے چ زلا د ٹوپک او د سنگر اوزگار نہ یما، زلا د ٹوپک او د سنگر اوزگار نہ یما، سنگ ب خبر د کتاب او د قلم کوم. نوکر خیر دے کا افسر کر اسی گی، نوکر خیر دے کا افسر کر اسی گی، افسر نہ دے چ نوکر کر اسی گی. او خز ډیره وي خوږه خو دومره هم نه چې سړی پسې د سخر کره اوسیږي. تاسو تاسو د پروام چې تاسو لږ ویښ شئ، د هیواد ادبي تړون صدر ډیر ښکلی شاعر د دې زروبای کلي اجمیرګل افغان ته خواست کوم چې راشي او ښکلی نظم یا غزل واوري. اول یو درې شعره. مونږ زړونو کې تیار نه ساتو چاته، مونږ زړونو کې تیار نه ساتو چاته، سپین سپین کړو په زړه نه ساتو چاته، سمندر غوندې سینه لرو فراخه، سمندر غوندې سینه لرو فراخه، چر هم زړونه واړه نه ساتو چاته. پښتانه یو مغولي خوینه نه کړو، پښتانه یو مغولي خوینه نه کړو، په لستوڼو کې چاړه نه ساتو چاته. غزل مطلب چې حس بے حس ما سره زما د دلبر نه لګي،
هس به هس ما سر زما د دلبر نه لګي زکه خو پما وس خوشحالی د اختر نه لګي گل وطن داسې په بارود را لوسیزو گل وطن داسې په بارود را لوسیزو سم چینار نه کوي په غره کې نختر نه لګي او خپل هوس لرنګ د مینې ورکی اشتهار کی خپل هوس لرنګ د مینې ورکی اشتهار کی زکه خو رکیب سره زما هم مکسر نه لګي او دا براله هم دی واګدارانو بیا کړو دا براله هم دی واګدارانو بیا کړو دا شکر دے خدایا په جنت ته ډالر نه لګي مننه جی دا براله هم دی واګدارانو بیا کړو دا شکر دے خدایا په جنت ته ډالر نه لګي او کوم قافله چې سټاکل منزل نه لري کوم قافله چې سټاکل منزل نه لري هغه قافلې سره بیخی می سفر نه لګي مکتل چې زاج میر ستا مینې خدایا داسې پلار کړیم زاج میر ستا مینې خدایا داسې پلار کړیم بیستا د درشل نه مې بل ځای کې سر نه لګي وسلام